و چې زه خوشحال صورت یاسین ویم نو دا خو مطلبی دا خو د خپل ضرورت دپاره وی چې دکان ته روان یم چې ګټه مې زیاته وشي. و چې ماښام کې تبارک الذی ویم خو د قبر نه یریږي که نه قرآن کارونه دي کړي چې هلته ورشم راکاږي مې یا تبارک الذی تبارک الذی خو د دې دپاره جایز دي د دې دپاره هم او په دې باندې سړی بچ کېږي خو مطلبی سړی د چا خوښي چې صرف خیرات کې ستا له راځي او مړی دي وشي هلته نه راځي نو څوک خو د روټۍ نه نه پاسئ خو خلکو تیار خور بیا رالی داسې خو وي که نه اوس چې د قیامت پر ورځ ته پاسېږي ټیک د تبارک الذی د قبر کې ویلې ده او فرشتې ده ته چې ته خو هغه تیار خور یې صرف تبارک الذی به دې ویله نور قرآن دې نه و لیدلی نو څومره به دې سترګې خړي هلته او ته خو هغه صورت یاسین به دې صرف د دکان دپاره ویلو الله به دله بیا هم روزۍ کې برکت اچولو خو هغه نور کارونه دې نه کول دا نورې سپارې د قرآن نه وي سب چې کوم انسان مسلسل تلاوت او مسلسل ذکر کوي هغې ته د دغه صورتونو ضرورت هم بېنه پېښېږي الله د ده په حال کې همداسې رحم راولي ځکه چې ټول قرآن تلاوت کوم روایتو کې راغلي هغه قوي روایات دي او کوم چې دا د فضایلو والا روایتو دي دا کمزور اکثر کمزورې روایات دي نو قوي روایتو باندې ولې عمل نه کوي د دې وجې نه عزتمندو لږ سوچ وکړو بېلمازي زیاته شوې ده لږ قبرونو ته ځئ لږ د قبر یاد کوئ چې ته کوم عالم سره تعلق پیدا کوي که نه د ټولو نه آسان کار تبلیغ دی هغې کې ذکر م شته علم م شته او پوره هر یو نمبر پکې شته بس تبلیغ له باقاعده ځه هره میاشت سې روزه لګوه او ګش له پابندۍ سره راځه او چې کوم جومات کې کوم عالم درته د قرآن پاک تفسیر کوي هغه سره کلک کېنه مضبوط کېنه او چې کوم تحریک یې د بل تحریک مخالفت مه کوه داسې نه شي مولا دنه تنګ بعضو جماعتونو کې تبلیغیانو نه مولیان تنګ نیکمل نه نیکمل انسان تنگ شي نو داسې دور شو مولا جماعت پرې غوستو نو بشر مولا سره مشوره کوي وی جی جماعت پرې دم ویلو ولې وی جی هلته یو شاګل دی ډېر ته تنګ یې نو ویل څه کوي بل جماعت ته ځم وی بچی هر جماعت کې یو شاګل یي چې کوم جماعت ته ځي نو شاګل پکې سبقې دا حالت دی عزتمند نیکمل سړی ځي راځي جماعت ته خو راځي خو مولا ته تنګي دا څومره ظلم خبرې دي عزتمند تبلیغی سړی دی کور کې دې ښځه تنګه ده تبلیغ او تبلیغ کې وخت لګولی مدرسه کې علم کړی جینۍ ده او یو ټول کور خلک ته تنګ دي خدایه پاکه دا اته کاله علم شپږ کاله علم یې کړی دی هغه خو ورځ کې وایي جینۍ ده وایي علم یې هم کړی دی او ویښته کټ کوي نو په داسې جینۍ به موږ څوک یا یو عالمی هغه پټکې مثلا په سر کوي یا مثلا ډیره کټ کوي نو په دې مولا به ته څوک یې شکر وباسئ د خپل ملک په مولیانو باندې عزتمندو تاسو لاړ شئ د عربو یا ښکلي ښکلي قاریان چې ښایسته تلاوتونه کوي د هغوی ګیري نشته او هغوی سنت مونځ نه کوي او هغوی چې دا د جمعې مونځ دومره په قره باندې کوي نو د هغوی یو نیم لږ روپۍ تنخواه یي ته د خپل جومات له یو نیم قاري له یو نیم لږ چې داسې اوازونه درته وکړي چې ته به حیران کړې چې دا ته کوم ځای کې پراته وو او هغه لوډ سپیکر یې ورته ولګوه کنه چې هغوی ورته لګولي دي لکه اوس دا لوډ سپیکر یې لګېدلي دي نو دې کښې چې تلاوت کوي نو خوند کوي که نه نو زمون خو مرۍ خرابې شي دغه بېکاره لوډ سپیکر نو جومات باندې خرچې کوئ عزتمندو قسم دی مرګ را روان دی ګوره موږ خپل نیکه نه دی لیدلی غور نیکم نه دی لیدلی څوک چا څومره څومره مور پلار هم چا نه دی لیدلی او مړی شو علي صاحب او د لوی صحابه کرام او نبی علیه السلام به ځان ته مرګ را یادو او جړلې به په چغو چغو باندې علي صاحب یو ځل مقبرې ته لاړې کومیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ مرتو قبرستان والا توئی یا اہل القبور اے قبرن والا اموالکم قسمت ستاسو مالونا تقسیم شو پکم مال بچ تاسو نازو ادا کولا پکم مال بچ تاسو دیر تکبر غرور کولو قبر بم کولو غریب بدر تا دے سڑی بچے نخ کارکے دو اور رشتہ دارانو سر دے مال دے وجی نا رشتہ داری ختم کرے وا نیک کارونو کې خرچ نه وکړي نن راشا ستا هغه مال ټوټې ټوټې شو سده کشر زوی پټ کړلو سده مشر زوی په دوکه باندې سیر تکړو سده خځې د پلار کور ته وړلو سچې ته د مرګ په تخته باندې پروت وي یو زوی رالی په هغه وخت کې دې په یو سټان پیپر باندې چې کوم دی دستا هغه ګوته ولګوله خلک وایي که دا ورته جاړي نږدې ورته دی لاس نه رانیولې دی ماشاءالله پلار سره څومره مینه ده پرېږدي نه هغه ته هلته ګوته لګوي
من ته مسلې راځي داسې دار الافتاء دا حالات دي عزت مندو وای هغه مال لاره تقسیم شو مشر وای زما زه ته ایسه پکار دا زکه زما شره ما پلار سره کار ډیر کړی دی کشر وای زم په مو پلا مور پلا باندې ډیر ګرانو ما تا واده کړی دی مال به واده پیسې راکې او ستا په واده می خلال شوی وا زما په واده به دوه الالیږي دا جنگ جګړې دي د خزرون هم پکې را روانې ما مش مې نه درګړې وای زمونږ هم پکې ایسه ده دا مسائل دي عزتمند خدای رسول ته وګورئ د دې بل سره صفائی کوئ زه په نیټ باندې اکثر زما بینو دو دو منټو مسلې زه بیانو مسائل چې کوم ضروري مسائل نیکان خلک دی یو بل سره وړاندې جګړې کې کنځلې کوي یو بل ته او کنځلې د منافق علامت دا بل علامت دی حدیث کې راغلی جی بار مونږ ته مې روړ تلې دے کشر وای زما په هر هر روپۍ کې صدا ولې دی صدا او جی ما دلته کور پاللې دے نو ځان دې سره خر جوړولو چې کور نه دې پالاول تا به کار کولای کړ دا هو تا په خپل قما کرے تا باغ ته التی اشار شزه زم مقابله کوي په دنیا کې هم پنی کمالو کې ویزه زم ته کینا تک بشری زم که شری مز کار کو تی ځان نو کټه یا چی زینو د څه طریقو کې چې پیسې را جمع کړي باقاعده چې وبل سره شریک شي یا د پلان نه کمال پاتې وي هغه را جمع کړي وي دا والو په دې باندې کار کوو نو به په کې ټول شریک اوس کار یو کړي دي نو هغه غریب باندې تل سختي تیریږي خود دې بلم ظاهری خبره پدې صحیح ده چې بې زخه تا پته مکړې او مچ ته کور پاله مور بوزه پلانې بوزه خو شریعت کې د دې څه پکې نشته نه ځکه شریعت کې ادي وږي نه یې چې د پلار مال پاتې یا د دې وږي چې تاسو پیسې را جمع کړئ یا د دې وږي نه چې ټول کار کوي اوسه نو دې کې هوتای څه نه دی کړی تا خو به هغه بچو لخني پاکول بس همدغه توسکینا تا خو دا هغه بچول ویخته کټ کول ځان نه نهي بس ټیک ته دا چل دی دکړه او ځان لا پاټک کې کینو کینچی پیدا کړه دا کارونه کا دی باندې ځان خبر کې دی باندې لنجی پیدا کی مخ کې نه یو بل سره صفائی کوي دی مسلو دا مسائل دي عزت مند به جنگړي او فلانه او فلانی کې زما ایسه د فلانی کې زما ایسه جی ما پس ټول مال ما پس لیکلې دی ولې دا پس لیکلې ستا ستر کې د شیخ کری دی چتا په ټول مال لیکلو او ته چې کوم دې سره اگیا چې تا کیسه کارو جی ما د پلار خدمت ډیر کړې نو خدمت دې په پیسو کړې ده حالات دې چې دا کوي پلار په خپل باندې واقعي او سړیلا خپل مشر زویلا یا عالم زویلا بل زویلا ډیر پیسې ورکړې دي ناروا نه دي په دې کې فرق ناروا نه دی ها چې یو عذر وی خو دا غیره پر سر دستاویز پکاري دا غیره پر سر قبضه پکاري چې تاله په خپل ژوند درکړي وي باقاعده او تا په کیسه کار خپل کړي په وړو وړو خبرو جنګول دي علي صاحب بویلې مالونم تقسیم شو او چا یو سه تبل سه توی وړو ستا هغه کور چې مخکې باندې بچو ویری دا زمنګ د پلار اډو کی دي نن دی راځه یو خپل په یو ځای پروت ده او لاس دې په بل ځای پروت ته یو زوی دې چې کم دې مغه کګي ولی کی اوسيږي او بل خوګي ولی ته تلې ده لاړې بیر شو او بل ز خار ته زما ده حالت و دیارکم سکنت ستا هغه کور چې تا به په فخر کو تا به ډېرې پیسې لګولې وي ستا د خولو نه دغه پیسې جوړې شوې وي تا اجر جوړه کړله تا بیٹک جوړ کړلو تا هر ځای له بیلا بیلا کمره جوړه کړه تا خپل ډیکوریشن وکړلو نن هغه کورونو کې پردي خلک اوسیږي ستا د اولاد د بې اتفاقۍ د وجې نه اولاد لدې کور ورکو اولاد لدې تربیت ور نکو اولاد لدې کور ورکو اولاد لدې اخلاق ور نکړو اولاد لدې کور ورکو اولاد ته خلاره اون خودلا اولاد ته پیسې ورکړې اولاد د علماو سره کېنه نو نن عزت یو بل سرونه ماتي راشه ته وګوره دغه فیسبوک بیانونه رور رور قتل کړې دي خزه خاون قتل کړې دي او دغه رنګي عزت مندو خزه خپل بچي وجلې دي او دغه رنګي بچي خپل مور مړ کړې دا خپل پلارې مړ کړې دي دې وجه ستاسو کورونو کې اوس نور خلک اوسيږي پرون پستانو مو د فلانی سے بنگلا نن په فلانی سے بل فلانی نوم لیکل شوی دی ونساؤکم زوجت استاسو خزه سشوی چې یو بل تبا تاسو قسمونه خورل ستا خزه تا ته قسم خورلو چې زما دې قسم وی کته مړ شوی ستانه پس ببل وادن کوما او دا سترګي ببل سړی ته ونه ګوري او دا بدن ببل دوباره بل چاته سنگار نشي تا به خزه تک
قسمونه خودل چې کته مړش می زببل واده ونه کوما نن دې خزي درې مدا او په سلورمه ورځ جنگیر پوره کیږي او ځان لنی وی بوټان علی د بل واده د پارا څه شو که سوچونه قسمونه څه شو خزي باوري ستا مرګ دراته خدای نه خي اسی وی لازم خزي کړ او تانه می خدای مخ کیږي چا مرګ لیدل نه دی قسم دې چې مرګ دی اولی درو چې دا ټول کائنات وجنی او تا ته یتا پرېدم تورته دا ټول وجنه هما پرېدا نومره یاره دا اسا گپ خونه نه دا خو مینه محبت کی راځي تا نظر او تا نه قربان دا قربان قربان به ختم شي یو سړی هغه تبلیغ کې نتلو بوډا سړی ډیر ملک سړی تبلیغ والا اور تل ګورا دا دنیا مینی محبت عارضی دی نه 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 بچیا ما سمه بچی ډیر مینه کوي زمانه بغیر یو روټی نه خوري او اجانه یو خوب نه ورځي سو پوری چې زکور تا نیم تله او فل او هغه ولتا مینی عارضی دی وینا ما ته خو اجانه روزانه وي چې تا نه می خدای مخ کی او ستا مرګ دی راته الله نه خي ولخ ول دا بچی او دا اجانه دی لک چکه نه وي بالکل به چک و یو شپه زباب مشم کوله ما پسې جاړي ولخ خو مالدار سره ټول له دومره پیسې ورکړي دې سپلار خو دا چا خوخي دې خو پردې سره د خلکو خوخي چې تا باندې خیال ساتي ته چا نه یو اگر هغه پیسې د خلکو خوخي او دا سپلا چې ورو روپیو سره نه او خلک نو سبا ایب غني ما د خلکو زمنګم پلا خلک پلاران کو د خلکو زمنګم پلار دی نو بس چې پنوم پلار دی والله که یو سره لکړي او دا حقیقت خبرې دي عزت مند دا حال دی اصل مال سره مینا دا ګینه پلار ولی وجدي خلک پلار نه ولی بیریږي چې خزه دی له ګراشي او پلار نه بیل شي خو څه چل دی کنه پیسې نشتا مال نشتا غټ کور نشتا پیسې ټولې ته غټي هر غټم ټول زو او سټی می مور او پلا نو ته دا خزه وای د شورتنه وای چې کدی پلار زنه پیدا کړي نو ما بچرته نه غټلې دا لاس بکم ځکی وې دا سترګې دا حالت دي زه نو د دې وجنې د مندو یو دا کورونه او دا سيزونه دا ټول قصي پاتې دي نو وی ونساء اوکم زو وجد ستاسو خزي نور ته تیاری شوی دي چې بل واده کوما بل واده کوما اسی د واده پش پجاړي کتور ته وی چې موټر کې کینه چې ته خوډه راخه په پلار کور نه نزي زه خیر دې سارا شه وی نه نه اسی گپ می لګو زه خیر دې زه اسی می پلار را درا یادې دو سو یو جدین نه ساری پلارې مو چې لکه پلار ور پسې جاري وی زما خو ګلور د مان روانه ده چې ته دا خو ګلور بری پیدا وینه نه بد دې تک کې خیر دې دا حالت دي نو دا مال سره بینی هغه سيزونو سره بینی